اقصا ژړیږي منارو ته سر ټیټومه اقصا ژړیږي منارو ته سر ټیټومه څومره بېوسه یم نارو ته سر ټیټومه کاڼې ته ټیټ شم د اعدو فرمان زړه ته راشي کاڼې ته ټیټ شم د اعدو فرمان زړه ته راشي تش لاس ته ژاړم تیارو ته سر ټیټه یمه تک ژړ ګنبد ته د کتلو بې خطاب نه لرم تک ژړ ګنبد ته د کتلو بې خطاب نه لرم سویو آهونو او زګیرویو ته ځواب نه لرم کردان هغه دی خو خاموش ایوبي رګونه کردان هغه دی خو خاموش ایوبي رګونه او په عربو کې عمر ابن خطاب نه لرم مسلمان شاهان دی له ډالرو څخه پنډې وهي مسلمان شاهان دی له ډالرو څخه پنډې وهي کافر زمونږ په ناموس باندې ملنډې وهي چا چې نړۍ ته د ایمان او غیرت درس ورکاوه چا چې نړۍ ته د ایمان او غیرت درس ورکاوه دومره بوزدل شو خپل ورور نه ژغوري او منډې وهي تک ژړ ګنبد ته د کتلو بې خطاب نه لرم تک ژړ ګنبد ته د کتلو بې خطاب نه لرم سویو آهونو او زګیرویو ته ځواب نه لرم کردان هغه دی خو خاموش ایوبي رګونه او په عربو کې عمر ابن خطاب نه لرم مسلم شاهان د له ډالرو څخه پنډې وهي مسلم شاهان دی له ډالرو څخه پنډې وهي کافر زمونږ په ناموس باندې ملنډې وهي چا چې نړۍ ته د ایمان او غیرت درس ورکاوه دومره بوزدل شو خپل ورور نه ژغوري او منډې وهي د فلسطین ماشومه ژاړي خو جهان ویده دی د فلسطین ماشومه ژاړي خو جهان ویده دی ځمکه په سرو وینو رنګینه شوه اسمان ویده دی یهود د پاکې مسلمانې خور ویښتان کشوي په عیش کې ډوب دی نن غافله مسلمان ویده دی د فلسطین ماشومه ژاړي خو جهان ویده دی ځمکه په سرو وینو رنګینه شوه اسمان ویده دی یهود د پاکې مسلمانې خور ویښتان کشوي په عیش کې ډوب دی نن غافله مسلمان ویده دی ای د داود د لاس یادګاره د موسی مقامه ای د داود د لاس یادګاره د موسی مقامه د سلیمان او ابراهیم خلیل الله مقامه د رسولانو خوږ مسکنه مقدسې خاوري ډیر ملامت یم د امام الانبیا مقامه ډیر ملامت یم د امام الانبیا مقامه